مرګره یو تازه او مهم خبر در سره شریکول غواړم. سي دي ابراهيم بيان خو د پاکستان پرائم منسټر انوار الحق کاکړ پورې رسیدلی ده. یعنی ابراهيم سي کوم بيان ورکړی و د افغانستان او د پاکستان لوبې نه مخکې سي کوم من اف دمیج ته وایي ویلي ول سي زه دغه مطلب من اف دمیج ایوارډ هغه افغانانو په نوم باندې کوم هغوی ته یې ډالۍ کوم کوم سي پاکستان دولت پاکستان نه وباسي افغانستان ته یې لیږي. نو دغه خبره د انوار الحق د پاکستان اوسنی پرایم منسټر سي کوم ده دغه پورې رسیدلې ده. په یو تلویزیون کې یو مرکه وله سي دنه پوښتنه وکړه سي د افغانستان ابراهيم سي کوم بیان ورکړی ده یعنی دغه من اف دمیج زه وایي افغانانو کوم سي پاکستان نه دوی وباسي هغوی په نوم باندې کومه. نو کاکړ ورته په جواب کې دا خبره کړې ده سي زم که زه ولم امام د پاکستان دغه میج که موږ ګټلی او دوی نه به مطلب دغه غوښتنه کوله سي دغه من اف دمیج هغه خلکو ته مطلب ډالۍ که کوم خلک سي افغانان پاکستان نه مطلب وباسي. دا د انوار الحق کاکړ جواب و د ابراهيم سي کوم هغه ته و عزتران د ابراهيم و عزتران ده او هغه خپل خلکو لپاره کړی و زم که موږ دغه میج ګټلی و نو ما هم همدغسې د پاکستاني لوبغاړو ته ویلی که د ما وس کې ول که نه چې دغه مایت تاسو هغه خلکو په نوم باندې کوي کوم سي افغانان پاکستان نه وباسي. تاسو هم را سره خپل نظر په کمنټ کې شریکولی سئ.